تاسو لا خبر درکو چې ګورنمنت پوسټ ګریجویټ کالج لګي مروت کې زوردار دمکه आवाज اوریدل شو مشرق ټي وي د دې متعلق تاسو لوړاندې خبر درکړې ده په کالج کې پولیس او اف سي درن نفری هم موجوده ده د دمکه نه پس د ډزو आवाजونه هم اوریدل شوې دي ګورنمنت پوسټ ګریجویټ کالج کې زوردار دمکه په لګي مروت کې د غبد پیخه مخه تراغلې ده لګي مروت کالج کې د پولیس او اف سي درن نفری هم موجوده ده د دمکه نه پس د ډزو आवाजونه هم جاری دي لګي مروت ګورنمنت پوسټ ګریجویټ کالج کې زوردار دمکه شوې ده نور تفصیل اخلو لکی مروت کې د خپل همکار ډاکټر عرفان الله نه جی عرفان الله سب سے تفصیلات دي جی بالکل ګورنمنت پوسټ ګریجویټ کالج سره د غټې چاودنې आवाज اورېدل شوې ده هغه نه بعد بیا مسلسل د باری او د هتیارو استعمال هم आवाजونه را درومي او دمکو आवाजونه هم را درومي په هسپتالونو کې ایمرجنسی نافذه شوه او ریسکیو 112 ته هم هائی الرټ یې کړل خو دلته زه دا خبره هم واضح کوم چې ضلع کې انټیلیجنس اب بیس اپریشن شروع دی د پاک آرمی او د فرنټیر کور او هغه نفری هم په پوسټ ګریجویټ کالج کې د 100 میاشتو نه هغلته پراته ده او په دې هغه کې دماکو کې د ایم ایس ڈی ایچ یو ہسپتال اکبر زمان وائس مطابق د زیات حلاکتو او د زخمیانو هم خدشه ده جی عرفان الله ستاسو د وینا مطابق دغلته کې د پاک فوز او د پولیس په مرسته باندې اپریشن شروع دی نو دغه اپریشن نه پس دغه سلسله شروع شوې ده او چونکې د کالج ذکر کیږي ګورنمنت پوسټ ګریجویټ کالج نو دغه دمکه هم دغلته کې واقعي شوې ده همدغه ځای کې د اپریشن شروع دی بالکل د اپریشن د لکی مختلفو علاقو کې شروع دی د عید په دویمه ورځ باندې کرنل مقرب خان په خپل کې شهید شوی او فایرینګ سره نو هغه نه بعد پس په ارخیل تل کې هم د آرمی او د سیکورټی فورسز مشترک یو اپریشن شوی او د دهشتګردو خلاف او هغه نه بعد اوس دا بیا د مکه اوس اچانک او ډیر غټ فایرینګ هم لګیا دی نو دا ممکنه ده چې هغه بر د عمل وي بالکل سید عرفان الله مهرباني مونږ ته د تفصیلات را کول لګي مروت نه زمونږ نماینده عرفان الله مونږ ته تفصیلات را کول ګورنمنت پوسټ ګریجویټ کالج کې زوردار دمکه आवाज اوریدل شوې ده کالج کې پولیس او اف سی درن نفری موجوده ده د دمکه نه پس د ډزو आवाजونه هم جاری دي زمونږ نماینده مونږ ته دا تفصیل راکړي چې په لګي مروت کې د پاک آرمی او د فورسز یو مشترکه اپریشن د ترهګرو خلاف شروع ده